بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو ښه راغلاست د ظریف مادري یوټیوب چینل ته او په دې ویډیو کې موږ تاسو په انهریټنس باندې لا نور کار هم کوو لکه څنګه چې په زړه ویډیو کې موږ تاسو په انهریټنس کنسپټ کې د calling parent child constructor باندې خبره وکړه نو په دې ویډیو کې موږ تاسو په ټایپس اف انهریټنس باندې خبره کوو چې موږ سره په پروګرامینګ کې په پایتون کې 5 قسمه د انهریټنس ټایپ دي یو د سنگل ملټي لیول ملټیپل هایرارکي او هایبرایډ ملګرو د دې هر یو په باره کې به زه تاسو ته بیله ویډیو جوړوم نو تر اوسه پورې چې څومره په خپل ویډیوګانو کې موږ کوم اگزامپل یې کار کړی دی هغه موږ سره سنگل لیول انهریټنس و خو په دې ویډیو کې به زه دې یو اگزامپل بیا کار وکړم هغې سره موږ تاسو په ملټي لیول باندې هم کار وکړو نو ملګرو راځو پایچارټ ته او پایچارټ کې فار ایگزامپل که زه واخلم یو کلاس او کلاس نوم فار ایگزامپل ورکړم A نو دا مثلا یو کلاس ده که زه غواړم چې دا کلاس فی الحال څه وکړم تشې پاس کړم یعنې په دې کې زه ډیټا ورنکړم نو سمپل تاسو به پاس ولیکئ او بل به تاسو ولیکئ چې کلاس B او دا به ته انهریټ کوي A نو دا به سره څه ده سنګل لیول انهریټنس دی پاس مو ولیکئ دا اصل کې هغه د هغې مین سټرکچر چې دی په دې شکل باندې کېږي یعنې یو کلاس د B کلاس چې دی دا د A کلاس چایلډ دی او A چې دی د B فادر دی د A ډیټا به ټوله په B کې اکسسیبل وي ملګرو زه راځم دې کې څه کار کوم په دې باندې زه یو پریکټیکل اگزامپل باندې کار کوم چې موږ په ریل لایف کې پروژو باندې کار کوو فار ایگزامپل ما سره یو کلاس دی د هغې نوم دی باکس اوس د هر باکس وګورئ ملګرو د هغې موږ سره ویډ او هایټ وي صحیح ده که نه نو زه به ډبلیو ویډ به ورته کښېږدم صحیح ده که نه او هایټ به ورته کښېږدم دا دواړه موږ سره زه په دې کې فی الحال 0 او 0 واچوم صحیح دی دا ما سره د دې values شو نو په دغه باکس کې ما سره څه شی دی width او height دی ملګرو دلته ما سره یو بل باکس راځي یو بل کلاس دی کلاس دی فار ایگزامپل زه ورته وایم چې 2D باکس زه غواړم چې یو باکس جوړ کړم 2D باکس وي زه وایم 2D باکس به زه واخلم صحیح ده یا 2D به یوازې واخلم یا ملټیپل یا 2 ډایمنشنل به ورته وایي 2D یا 2 ډایمنشنل دا ما سره یو کلاس دی کلاس کوي مثلا چې باکس دا تاسو وګورئ ملګرو اوس د دغه 2D چې کوم ویریبلز دي په دې کې الریډي ما سره د دې ویډ او هایټ پروت دی خو زه په دغه باکس کې ما سره یو بل هغه هم شته دی ویریبل چې هغه فار ایگزامپل زه ورته وایم چې دې کلر دی څنګه ده که نه کلر از ایکوال ټو فار ایگزامپل نارملي دې زه واخلم دې ته فار ایگزامپل ګرې کلر څنګه دی دا ما سره ګرې کلر دی اوس راځم په دغه 2D باکس کې د دې کنسټرکټر هم جوړوم چې څوک هم 2D باکس جوړوي د دې کله آبجیکټ جوړوي نو باید چې د هغې هایټ ویډ او کلر ورته ورکړي صحیح دی نو زه به راشم دلته به څه ورته وایم چې ډیف ماته د دې یو کنسټرکټر راکړه صحیح دی انیشیټ که څه او دې کې فار ایگزامپل زه به یوزر ته وایم چې ته ماته ویډ راکړه او هغې نه پس ماته ته هایټ راکړه صحیح دی هایټ راکړه او هغې نه پس ماته د باکس کلر راکړه نو ملګرو زه به راشم دلته به څه ورته وایم چې سلف ډاټ ویډ ماته مساوي کړه د ویډ سره صحیح دی یعنې دغه ویډ راته مساوي کړه د دې ویډ سره همدغسې به زه راشم لاندې ورته ووایم چې سلف ډاټ هایټ چې کوم دی هغه ماته مساوي کړه د هایټ سره او سلف ډاټ کلر چې دی ماته مساوي کړه د کلر سره یعنې چې کله هم د دغه 2D باکس چې کله کنسټرکټر جوړېږي هغه به 3 ویریبلز به اخلي هغه 3 ویریبل به دلته سیټ کېږي ورته نو ممکن زه راځم دلته سمپل ورته وایم چې ته ماته اوس څه کار وکړه یو بل فنکشن جوړ کړه او د هغه فنکشن نوم دی کلکولیټ ایریا صحیح دی یا ډسپلی ایریا یا کلکولیټ زه به راشم ورته وایم چې ډیف په دغه 2D کلاس کې ما سره یو فنکشن دی د هغې نوم دی چې ډسپلی باکس صحیح دی که نه ډسپلی باکس 2D باکس نو زه به دې ته څه وایم چې دا ما سره صرف یو فنکشن دی دا دې ماته پرنټ کوي څه شی زه به ورته وایم چې دا د یو میسج ماته پرنټ کوي کې دې ولیکي چې هایټ یا اول دې واخلي چې ویډ باکس ویډ صحیح دی که نه باکس ویډ ډبل ډاټ او دلته به ته راشې ورته ووایي چې څه شی وکړه سلف ډاټ ویډ ماته راکړه همدا به زه کوپي کړم کوپي پیسټ به کوم تاسو به ګورئ ایډنټیشن ته به ډېر زیات خیال کوئ ځکه دا پایتون دی پایتون کې باید چې تاسو ایډنټیشن یا کوم چې دغه سپیسینګ دی د دې به تاسو ډېر زیات خیال ساتئ ملګرو صحیح دی نو زه به راشم دلته به ورته وایم چې باکس هایټ صحیح دی باکس هایټ چې دی هغه ماته مساوي دی د چې سره زه به دلته کې دا واخلم یو سپیس او سپیس زه به دا سپیسونه ختم کړم هلته به کامه کړم زه به ورته وایم چې سلف ډاټ هایټ راته راکړه او هغې نه پس زه به وایم چې کلر زه به ورته وایم چې باکس کلر صحیح دی که نه زه به ورته وایم چې باکس
box color double dot space راشن معتمد self dot color متراكا dot color أو هنا بس راشن area تازو معتمد print ماتا شيء box area تلتواي هجوم تلتواي box هجوم مكمل سمره area وين زو area واحنا space تلتواي copy واحنا معتمد self dot self dot height ده مثلا ده دغه area يعني هجوم خلاص نقول وسكزل تراش مرتبط بشيء ما تتشاوك دي your object كان زو تمشي box 1 your box 1 ده decision box ده 2D box ده سيدا كان 2D box ده وجي كلاس 2D box واحد لما تي weight height أو color ما تراك سيدا let's suppose زو تعمل ما تشارك ما تراك 7 دقيقة the width ده أو 9 the height ده أو color بزو تماخنا for example orange سيدا كان orange سيدا ده مقصد خلاص ده وشو غير بزو تعمل box dot display box سيدا كان box 1 dot display البوك ده زرا نكون ده صور اسمه حيستبس كلمة reach box width box height box color أو ناسي box area ده صار 16 كيلوزي ده مكمل calculation كيدر ده سيدا من قولو ده مثلا تشين ده مثلا زبدي توارك ده يو practical example ده شكل تاسو بيو software حاصل كار كمان دلتا ما box وقت بيالتا تاسو سر مختلفة كلاسو نيبي كلام كده لشي database تاسو داتا نفس لشي سيدا من دلتا بزرين single level ده مثلا single level كده بنقولو سيدا نبدي شكل باني اوس كتير أحيانا ده مثلا box 1 ده 2D box ده اوس for example زقورنا بچيو 3D box جوړ کړم 3D box دا چې ای سره د غي چې کوم دریم انګل ده سره x y او z چې کوم صورته وای axis صورته وای y axis z axis او x axis سره کنه یان درې axis وي پای کې لپاره به تاسو راشي یو کلاس واخلئ کلاس به ته وایم چې 3D سره کنه 3D دا به 3D یو کلاس د 3D مګر زه څه ول مې کوم چې 3D د څه ول مې کوم ځکه چې پایتون دا هم for example زه ورته چې box دی سره کنه box multi level چې موږ ګورو دا تاسو ته وګورئ multi level child father and grand دلته کې تاسو د box په ځای باندې کولای شئ چې ورته واخلئ چې 2D دې مطلب دا دی چې په 2D کې پراته هغه په 3D کې راوړل نو په 2D کې خو کلر پروت دی کنه موږ ګورو سره کلر پروت دی width پروت دی height پروت دی نو د 3D چې دی زه به وایم چې دا ما سره چې لري دا ما سره یو variable دی د z axis صحیح ده کنه z x چې ورته وایي axis z x په دې شکل باندې ورته واخلم دا به 0 فل راوړل کېږي موږ دا error ذکر چې 3 اولنی حرف د یو کلاس نمبر نه باید شي د مخه لپاره زه د 3D په دې شکل لیکم دا error به ختم شي زیډ حجم چې دی ملګرو د 3D که تاسو راشئ ګوګل ته او ګوګل کې ولیکئ چې 3D axis ته ولیکئ څه دی زه ورته وایم چې 3D axis څه دی کنه axis 3D کې چې دی درې axis دی ګورئ دلته تاسو ګورئ دیز کې یو ما سره axis دی بل y دی او بل z axis دی دغه values نو دا axis زه جوړوم داسې کې یعنې دغه 3D دپاره زه به راشم ورته ووایم چې z axis صحیح ده کنه z axis شو او دا به equal to 0 کوم فی الحال هغې نه پس به دې ته ورته وایم چې کله هم 3D جوړوئ نو 3D کې دې هم ماته یعنې د دې یو کنسټرکټر دی نو ډف زه به ورته وایم چې د دې کنسټرکټر اوس جوړ کړه انډرسکور د دې کنسټرکټر کې هم تاسو کولی شئ چې ورته هایټ width او همدغسې کلر ورپاس کړئ خو زه به راشم دې ته به څه ورته وایم صرف به زه ورته وایم چې WH او کلر نه غواړم چې ورپاس کړم صحیح دی کلر دې همدغه ګرې استعمالوي همیشه که تاسو غواړئ چې دا کلر دې استعمال کړئ ګرې نو الریډي په کلر کې ما سره ګرې پروت دی په باکس کې ګوره د دې 3D هغه ډایرکټلی نه دی انډایرکټلی د دې ګرانډ فادر دی صحیح دی نو دغه ځینې موږ سره شروع کېږي چې multi level صحیح ده که نه یا ګرانډ فادر د 3D فادر چې دی 2D دی بیا د 2D فادر چې دی باکس دی صحیح دی نو زه راغلم دلته ورته وایم چې ته ماته WH او هغې نه پس ماته ورته وایي چې Z ماته پاس کړه صحیح دی دا به د درې ویلیوز راخلي چې کله دا انټر کړئ دلته به تاسو ورته وایي چې self dot width دې ماته مساوي کړه د W سره همدغسې زه راځم self dot height چې کوم دی هغه ماته مساوي کړه د H سره
او self dot z dot z access د مساوي کومه سره د z سره. نو دا وشو. هغې نه پس به تاسو راشئ ملګرو ورته ووایه چې ګورئ کلر ما راوانه اخیسته د شي په واسطه باندې د کنسټرکټر په واسطه باندې 3D به همیشه همدغه کلر استعمالوي، همدغه ګرې به استعمالوي. څه دی نو زه راځم ورته ووایم چې دې کې ماته ډیف واخله، څه ده که نه ډیف display 3D box وکړه. یا زه به همدغه کاپي راواخلم، ضرور نه دی چې اوس دغه دوباره ورته لیکم کاپي. دې ځای کې به زه ورته وایم چې پیسټ کړه. نو زه به ورته وایم چې display box ده او box دې مساوي شي width height color width ضرب height ضرب څه شی کړه راځي کې ضرب یې کړه د چی سره ضرب یې کړه self dot z axis سره. نو دې وړه ما ضرب کړه یو بل سره. دا ما یو ایریا جوړه کړه. کلیر ده. نو اوس که تاسو راشئ دې ځای کې اوس ټوله خبره دلته ده. دلته به تاسو باید دې ځای کې تاسو دا ډیسایډ کړئ، یعنې دې کې تاسو باید فکر وکړئ چې ته آیا یو 3D باکس جوړوئ که 2D باکس جوړوئ. فار ایگزامپل مخکینی چې کوم ما جوړ کړ هغه ما سره 3D باکس و. دا به زه ورته وایم صحیح شو. دې کې هغې نه پس ماته پرنټ کړه. نو پرنټ که زه به دې کې یو لاین واخلم، ورته دا لاین ماته پرنټ کړه. د دې لاین نه لاندې ماته یو باکس 2 واخله، صحیح ده که نه. باکس 2 از ایکوال ټو ماته 3D واخله، صحیح ده که نه. 3D او د دې چې کوم ته کنسټرکټر اوس جوړوي د هغې ته یې ویډ هایټ او زیډ ماته راکړه. ما 5 ورکړه، 2 ورکړه، 3 ورکړه او 2 ورکړه. نو 5 په 3 کې 15 دا 30 باید ماته ده راکړي. او زه به راشم ورته وایم چې باکس 2 ډاټ ډسپلې باکس، صحیح ده که نه. اوس ملګرو که درته رن کوي دا ګورئ څومره ښایسته پاس په دا روانه وه. دا ما سره 2D باکس دی چې دې باکس 7 9 او ګوره کلر یې اورنج دی. د 3D باکس چې دی ما سره 30 راځي. نو دا ګورئ وایډ هایټ خو دلته به زه زیډ اکسس به هم ور اضافه کړم د دې په هغه کې په ډسپلې باکس میتھډ مینس کې. نو زه به ورته وایم چې زیډ اکسس، صحیح ده که نه، اکسس double dot او دلته به زه ورته وایم چې کاما self dot z axis، صحیح دی. نو دا رن کومه ده. دا څومره ملګرو څومره ښایسته. نو z axis دی 2 دی. دا ټوټل تا سره کېږي 30 او کلر دی ګرې دی. خو دلته به تاسو سره سوال خل کېږي. ګورئ ما مثلا کلر د دې کنسټرکټر ته مې کلر نه دی ورپاس کړی، خو بیا هم زه غواړم چې د دغه کلر چینج شي. نو تاسو کولی شئ چې بیا راشئ ورته ووایئ چې چینج ډف یو بل فنکشن په دغه 3D کلاس کې واخلئ، صحیح دی. په دغه 3D کلاس کې یو بل فنکشن واخلئ ډف او دلته ورته ووایئ چې چینج کلر باکس کلر، صحیح دی که نه، باکس کلر. داسې یو فنکشن مې واخیسته او دلته مې ورته وویل چې فار ایگزامپل کلر، دلته مې کلر واچو. هلته به زه راشم ورته وایم چې کلر ډاټ څه شی وکړم ماته کلر ډاټ نه self ډاټ کلر self ډاټ کلر ماته مساوي کړه د کلر سره. صحیح شو ملګرو. اوس که زه دا پروګرام رن کوم دا ماته هماغه کلر راکوي ګرې چې کوم ډیفالټ کلر دی د دغه باکس. که زه راشم ورته وایم چې نه ماته مخکې له دې نه دا ډسپلې کوي ماته دی باکس 2 چې کوم مثلا 3D باکس دی دې کلر هم چینج کړه. نو ته به راشې ورته ووایې چې باکس 2 ډاټ چینج کلر، صحیح ده که نه. او دلته به ته د یو کلر نوم ورته ورکړې. فار ایگزامپل ما واخیسته چې ریډ، صحیح ده که نه، ریډ کلر. او هغې نه پس بیا یې ډسپلې کړه راته. اوس دا ګورئ ملګرو څومره ښایسته. نو دا یو بل فنکشن رن کړه چې د هغې په واسطه باندې د هغې کلر چینج شو. نو دا تاسو ګورئ څومره ښایسته، یعنې په دې شکل باندې تاسو کولی شئ چې پروګرامینګ وکړئ. یعنې په دې شکل باندې تاسو کولی شئ د یو کلاس ویریبل یا میتھډ تاسو اکسس کړئ. دا ډېر سمپل طریقه ده. دا مثلا چې کوم د دې ګرانډ فادر دی د څه شي د 3D کلاس، صحیح دی که نه. نو د دې په واسطه باندې دلته یو فنکشن دی چینج باکس کلر د دې په واسطه باندې مستقیمه ما دغه ویریبل کې ډیټا یا دغه ویریبل ویلیو ما ور چینج کړله، صحیح دی. سوري دا د 2D باکس کلر دی، صحیح دی. همداسې که تاسو غواړئ چې نور ویریبلز په دې په منځ کې تاسو هم کولی شئ چې د هغې کلر یا د هغې ویریبل اکسس کړئ. نو ملګرو ویډیو وګورئ، پروګرام ځان سره سیف کړئ. زه به دا پروګرام د اوس په خپل فیسبوک پاڼه باندې شیر کړم. تاسو کولی شئ د دې نه مکمل استفاده وکړئ او زموږ د یوټیوب چینل حتما سبسکرایب کړئ. د ظریف بهادري په نوم باندې دی او زه د افغانستان تل دې مېلمانه ستا